شما شنونده برنامه‌های مسلسل در مورد ارزش‌های مادی و معنوی افغانستان با رئیس جمهور محمد اشرف غنی هستید. با سلام همه تان را به این برنامه نوبتی با من داوود جنبش خیر مقدم میگویم. نننۍ خبرونه کې بیا هم د زنګلونو او ورشوګانو بحث غځوو او ویله یو څو نور اړخونه یې راسپړلی شو، ځکه چې د ټولو ښېګڼو سپړنه یې د ځنګله د ونو هومره ګوري خپرونې غواړي چې له بده مرغه دغه امکان به اوس نه وي. ډاکټر صاحب غني، تاسو ته بیا هرکلی وایم، بلې خپرونې ته ښه راغلی، حوصله مو پراخه. بسم الله الرحمن الرحیم. ډیره مننه له تاسو نه. ما ډیر تاوده سلامونه او احترامات خویندو ورونو ته هر چیرې چې دي. ژوندي اوسئ، د هغوی په استازیتوب علیکم سلام. بې له ځنډه به لاړ شو د خپرونې موضوعګانو ته. تېره خپرونه کې مو د افغانستان د ځنګلونو پراختیا، ځینې خطرونه او زیانونه چې وراوښتي دي او سیمې چې زیانمنې شوي دي هغه هم یو څه وڅېړل. اوس په دې باندې غږیږو چې دا زیانونه څنګه جبیره او جبران شي، لارې چې دي او څنګه. دا اوله پوښتنه مې په دې لپاره ده چې موږ خپل ځنګل وپېژنو. موږ معمولا کله چې ځنګل یادوو استاده فورا لرګی او د ونې سیوری او د ځینو شاعرانو شعرونه ذهن ته راځي، خو یوازې داسې نه ده. موږ ځنګلونو کې داسې میوې لرو چې نړیوال بازار لري. جلغوزي په دغه وروستیو کې ډېرې مشهورې شوې، نورې میوې هم لرو. بله، پستم ډیر مشهوره ده، بادام مشهور دي، انځر مشهور دي او له هغه نه پاتې که دښتو ته وګورئ یوازې هنګه چې اول په طبیعي توګه په پیړیو کې کاکړو له هلمند دودې نه ټولوله او هم سمنګان کې بله برخه ده او ده په کال کې 200 تر 400 میلیون ډالر صادرات یوازې له هنګ نه دي. افغانستان مخکې له یرغلو دینه د نړۍ 10 عمده صادر کوونکو هېوادونه وو د وچې میوې او ټول اساس همدا رقم چهارمغز و نور مواد با ارزښته دي او نوم لري. د دغه میوو یو شمېر ځنګلي دي، یو شمېر یې په سمه او هواره کې کېږي. اما په ځنګلي دغو کې زه د خپلې سیمې د میوو په حساب ګورګورې هم یادولی شم چې ډېرې خوندورې وي او موږ خپله هم ټولې کړي دي. یو رقم میوه ده چې ځینو ته ښه نه برېښي، د څېړۍ نه راځي او پرګي ورته وایي یا پیرګي، اور کې اچوي. ډېر ماته خو خپله خوند راکاوه. فکر کوم چې دا نسبت نور هم وګدي. بیاین فعلا در مورد از این صحبت کنیم که آیا تجربه موفق جهانی در بخش صدور محصولات مفید جنگلی از جمله میوه ها صرف نظر از چوب وجود داره که سرمشق کشور ما قرار بگیره؟ بله، خوشبختانه اگر مسئله را محدود نکنیم تنها به صادرات، بلکه در قدم اول سر محافظت و احیای جنگلات به جرمنی قرن 19 و ابتدای قرن 20 و بعد از جنگ دوم جهانی یکی از موفق ترین نظام های مدیریت جنگلات داشت. کره جنوبی با الهام از جرمنی تانست در ظرف 40 سال نه تنها جنگلات خود احیا کنه بلکه ساحه جنگلات خود دو چند زیادتر بسازه و در کره خاصتا اهمیت خاص داره از خاطری که مقدار بارش سالانه از 400 میلیمتر در سال زیادتر است و کوههای دور پایتخت سول مطلق سیاه بود، اما اینا رو با سطل زن و مردا از تنابا خود را آویزان کردن، خاک به سطلها انتقال دادن. در امریکای لاتین کشور کوستاریکا تانسته یکی از موفق‌ترین شیوه‌های جلب سرمایه بین‌المللی را برای احیای جنگلات از طرف کمپانی‌های مختلف اینا ایجاد کنه. از کشورهایی که در این اواخر در چند دهه فعلی اقدامات کردن، اقدام حکومت خیبر پختونخوا که در حدود 1 میلیارد درخت غرس کردن تا 85% از این نتیجه داده. یکی از اقدامات بسیار مهم در منطقه است. در هندوستان یکی از علمای ژاپنی به نام میاواکی، حال عمرش از اگر هنوز هم داشته باشه از 90 بالاست و اهمیت از ایده است که آقای میاواکی ثابت کرد
که در 5 سال یک جنگل از بوته گرفته تا درختای 20 متره به صورت اساسی ایجاد شده میتونه و وقتی که ایجاد شوه خود ازی بعد از 5 سال به اندازه رطوبت تولید میکنه که قابل تداوم باشه و پایدار باشه. این در هندوستان به مقیاس بسیار بزرگ از طرف یک نهاد که به نام فارست یاد میشه به دست گرفته و از نگاه تاریخی احیای جنگلات امریکا بعد از اینکه ساحه گندم انتقال کرد از شمال شرق امریکا به وسط امریکا و غرب امریکا یک مثال بسیار زنده است، اما اوج معلوم داره مقدار باران قابل ملاحظه است و همچنین جنگلات کانادا قابل ذکر است که حفاظت از این مثالهای بسیار خوب بوده میتونه. فکر میکنین که این تجارب مخصوصا از دانشمند ژاپنی که شما گفتین منحصر به مناطق مخصوص است یا میتونه تعمیم شود در کشورهای مثل افغانستان؟ خوشبختانه هم تجربه کره جنوبی و هم طریقه آقای میاواکی و دکتر ناکامورای مرحوم تعمیم شده میتونه. یکی از بزرگترین علمای کره جنوبی که متخصص جنگلات است به نام آقای دکتر کیم تشریف آوردن و نقطه کلیدی از اینایی بود. کابل دیدن، چند ولایت دیگر دیدن، گفت شما یک وجه خوب دارین که اکثر مقدار بارانتان به اندازه نیست که خاک کوه را به صورت اساسی از بین برده باشه، ضعیف شده اما قابل احیاست و اگر این دیدگاه را با طریقی که آقای میاواکی مطرح کرد و در هندوستان در ولایات بسیار مختلف هندوستان ویدیوهای از این به صورت اساسی در تمام اینترنت اینا وجود داره یک جای کنیم و این خوبیش است که از سطوح پایین تا سطوح بالا ترتیب شده میتونه. و نقطه دیگهش تجربه بسیار موفقانه دکتر ناکاموراست و من نه تنها بارها امرش دیدم و ملاقات کردم امرش، بلکه از حکومت ژاپن من تقاضای خاص کردم قسمت کمک زیادی که به دکتر ناکامورا میامد از منابع فردی ژاپن بود، مگر حکومت ژاپن مالاقیش جذب کردیم و در آخر دکتر ناکامورا نه تنها سر کنر و نگرار کار میکرد بلکه علاقمند شده بود که در بادغیس اقدامات کنه. د دې لپاره چې اوریدونکي ناکامورا پیژني په افغانستان کې د کاکامورات په نامه مشهور افغانستان طبیعت یې ترلاسه کړ. واقعا یې کارونه د ډېرې ستاینې دي چې په تاریخ کې نوم پاتې شي. کولی شو په لنډیز یې ووایي د ده طریقه په څه ولاړه وه، ولې مهمه ده افغانستان ته؟ واقعا ټول افغانان دې سړي باندې ویاړو کې. اول تاسو ته وایم چې ولې دی اوبو ته او ځنګلو ته متوجه سو. دی ډاکټر و، پېښور کې کلینیک خلاص که او مقدس جات په شپو کې خپله به ده په خپل اوږو باندې مریضان کوټو ته وړل او وقتی چې دا ټول مریضان یې ولیدل اصلي ټکي باندې دی پوه سو، ویلې دوی خو سمه ډوډۍ نه ده خوړلې. اول ته وچکالي وه، نو دی چې لاړ هلته له ډاکټري نه واوښت، اوبو باندې لویترین متخصص سو او په اوبو باندې څه وکړل. د کنر اوبه توندې دي هغه او پښتو یې بې حده ښه وه، نه پوهېږم تاسو ورسره غږېدلي وئ که نه. له بده مرغه نه وم غږېدلی. یعنې ډاکټر ناکامورا مطلق کنري او ننګرهاري پښتو باندې غږېده، لهجه یې نه درلوده. همدې لپاره خلک یې کاکا بولي. خلکو ټول ورته کاکا ویلې. نو کنر اوبو ته یې ویل لیوني اوبه دي، ویل لیوني اوبه دي، لیونی په کار و. وایي او لیونی کار هم کوو، په خپله ډبرې لیونی مینه سره کار کوو. ما د دې چې دا ګټه ولګېدله ځکه چې موږ دا دواړه ویل چې موږ لیوني مینه لرو. او طریقه د اوبو د جاپان له 400 کالو مخه نه ده پیدا کړله. پس له هغه نه دا سلسله یې ولیدله چې له یو خوا نه اوبه ستونزه ده، له بلې خوا نه سیلاونه راځي. او کتاب کې ډېر په واضح توګه لیکلي دي چې سیلاو راغلی و او دې کانالونه لا نه وو خلاص سوي. خپله په ټرکټور کې کېناسته، دا د سیلاو مخه یې وګرځوله. نو ونې چې د کېنولې برخلاف د نورو نه چې ونې یې له نورو ځایونو راوړل، ده د طبیعي ونې چې په کنر کې وې او ګمبېري دښتې کې وې دغه یې راوستل او
یو طریقه د استعمال د تیږو د منځته راوړل څنګه سواحل خوندي کړي او دا تیږې په یو جال کې اچول کېږي د اوسپنې په یو جال کې او دا طریقه اول په ایټالیا کې منځته راغله او د ډېر سخت انکشاف ورکړ او د دې دپاره چې دا تیږې ټینګې سي د تیږو په سر کې د ونې کېنولې د ونې ریښې هم تیږې ټینګې کړې هم چې سیلاو راځي سیلاونه یې مخه ونیوله نو دغه طریقه ده او دلته ښولی دا ده چې دا یې ټول په افغانانو وکړل د جاپانیانو د تخنیکي ملګرو تعداد ډېر کم و دوی وسیله و او یو انسټیټیوټ افغانانو سره جوړ کړ چې هغوی دا پوهه زده کړې ده او مصارف پرتله د هر بل رقم کانال چې جوړ شوي دي یا هر لوی پروژې باندې بې حد کم دي زه ډاډه یم چې د شاګردان به یې او دغه اصول به یې زده کړي یعنې چې اورېدونکو ته یې اسانه کړو ده له سیمه ییزو موادو نه د کانکریټو او نورو په ځای د سیمه ییزو ډبرو دی نه کار اخیسته ونې یې پر سر ورته کېنولې چې هم زرغونتیا رامنځته کېده ځنګلي سیمه پراخېده او هم د سیلابونو او د سیند د تخریب مخه نیول کېده او څنګه دي کې د کانالونه جوړ کړل چې اوبه اول پستې سي له توندي نه کینی دا یو بله خاصه طریقه ده چې د شګو یو کوچنی بند غوندې جزیره یې ورته جوړوله او پس له هغه نه بیا بندونه او بندونه په کانالونو لاړل او کانالونه اوږده کانالونه دي ځینې 20 کیلومتر نه ډېرتر دي نو صحرا واقعا شنه سوله او اوس آگ ګمبېری چې د مرګ ځای او خلک به جل واهه ځکه چې اوبه به یې نه پیدا کولې اوس ښایسته ځایو د افغانستان نه ده نو دا درښیي چې په عملي توګه امکان د دې شته چې صحرا وګرځوئ د صحرا کېدو مخه ونیسئ او افغانستان بیرته زرغون کړئ شما قبلا از یک دانشمند یاد کردین که گفتن که احیای جنگلات در مدت بسیار کوتاه مثلا در حدود 5 سال ممکن است آیا درختایی که در این سیستم میایه که زود جنگلزار ایجاد میشه قابلیت نمو در افغانستان داره این تحقیقات صورت گرفته؟ دو بخش داره یکی درختایی که به صورت طبیعی وجود داره ما میفهمیم که با استفاده از شیوه دکتر ناکامورا اینا رو چطور وسط بدیم تعمیم بدیم دوم انتخاب کره جنوبی بسیار دلچسب بود چون اینا با فقر شدید مواجه بودن این کره متحرک و قوت جهانی اقتصادی امروز نبود شرایط بسیار بد داشتن در سالهای 1960 که توسعه دوامدار خود شروع کردن اینا تصمیم گرفتن که بالای 2 نوع درخت سرمایه گذاری کنند درختایی که در 5 سال به ثمر میرسه و درختایی که به 10 سال و تمرکزشان سرزمین بود چون ما شرایط مختلف اقلیمی داریم و خوشبختانه نقاط مختلف است که مخصوصا اون نقاطی که مانسون هندوستان به او میرسه و هوای مرطوب داره میتونیم سر انواع مختلف سرمایه گذاری کنیم و نوع از ایره ببینیم نقطه بعدیش است که ما باز درختای وحشی داریم مثل زیتون وحشی در خوست و زیتون خوشبختانه در خیبر پختونخوا به سطح بزرگ اثر سرمایه گذاری شده از خاطر که هدف دوجهی بود که از واردات تیل زیتون که یکی از اقلام عمده وارداتی پاکستان است جلوگیری شد و اینا بتونن به طرف خودکفایی برن اما تمام ابعاد ازی بازم هم به خاکشناسی منظم تعلق داره و هم به شناخت درخت و خاصتا آشنایی مردم و سرمایه گذاری برای از اینکه مردم به صورت واقعی بفهمن که این درخت‌ها را چطور حفظ کنن محافظت کنن و باز در نفعش مشترکاً سهم داشته باشن نو په دې حساب کله چې د ځنګل د بیا احیا کېدو طرحه جوړیږي راتلونکی اقتصادي ارزښت اقلیمي ارزښت دا ټولې باید په پام کې ونیول شي موږ داسې یو سروې لرو چې مثلا په افغانستان کې تر اوسه په د ځنګلونو کې کومې ونې دي ما 3 نومونه اورېدلي دي څېړۍ ده نښتر دی ښوون دی ځنګلي کېدای شي ځینو ځایونو کې بادام وي عمومي لیست یې شته موږ دا معلومات لرو بهترین لیست د افغان پوهانو او جرمني پوهانو په 2 توګو خپور شوی او په منظمه توګه موجود ده اما له لیست نه او مخکې ما تاسو ته ویلې
11 برخې طبقه بندي موجوده ده چې پیدایسو مختلف دي. دا ټول باید په یو انسجام راسي. خبره په لیستو کې نه ده، خبره په دې کې ده چې یو لوی هدف، لکه چې ما ویلې 100 میلیونونه پیلو یا 1 میلیارد خواته ځو، یو هدف باید وټاکو، یو واضح لید ولرو او د هغه دپاره ملا وتړو. او دومه دا ده چې مختلف شرایطو ته باید پام وکړو. لومړی قدم کې څنګه هغه ځنګلونه چې زرها کلونه زموږ ملي میراث ده د هغه ساتنه وسي، د هغه وده وسي او مخنیوی وسي چې له منځه لاړ نسي. او دوم د دې په څنګ کې څنګه ټول طبیعت نظام ته له 4500 مترو نه تر 300 متره پورې چې کمترین ده، دا په یو ترکیب کې راوړو چې ټول سره خوندي سي. او بله خبره یې دا ده چې بیا موږ او تاسو په دې وغږیږو څنګه سیلبر اوبه موږ ذخیره کولی سو چې په هغې کې هغه لومړي کلو کې چې د ځنګلو بیا رغونه اوبو باندې تړلې ده څنګه له دې نه ځي، او چیرې چې باران ده په طبیعي توګه هغه برخو کې څنګه. نو یو منسجمه برنامه په کار ده چې ډېر وخت نه غواړي، اما اصولي دریځ باید موجود وي. موږ جنجال جناب جنبش صاحب دا ده چې اکثرا تخنیکي موضوعاتو کې موږ پوهان مختلفو ملکونو کې درسونه ویلي دي او په یو منظم توګه دوی فکرونه ټول نه دي. نو دا تحصیل غواړي، باید دا ټول سره کېنوي، یو بل باید دوی ملا کړي او یو بل ته قناعت ورکړي. ځکه له بدې مرغې نه که سړي ابتدایي تحصیلات کړي او دا ټول په ځواني کې موږ تېر کړي دي، د غرور د ځواني ډېر ده، سړی بل چاته غوږ نه نیسي. او د غوږ نیولو طریقه دا ده چې ټول باید راسو چې یو بل سره خپل پوهه یو ځای کړو. ځکه چې اکثره نور ملکو کې چې درس وایي، درس د هغوی د شرایطو دپاره ده، نه یې تاسو د شرایطو دپاره. او دا واقعا یو ملي بنسټ غواړي او یو ملي لید غواړي چې انشاءالله تعالی عملی کېدی شي. و در این حال بدون شک تحقیقات منظم و دقیق میخواهد که نیازهای احیای مجدد جنگلات ما چیست، کدام درخت‌ها. چون یکی از جنگل شناسا که همراهشون صحبت داشتم اونا گفتن که باید دقت صورت بگیره هر نوع درخت نباید به افغانستان وارد شود، چون تعداد از درخت‌ها اونا اصطلاح اگریسیو استفاده کردن و گفتن که تجاوزگر هستند. از او خاطر باید یک مطالعه دقیق صورت بگیره بعد از او اقدام به احیای جنگلات شود. مطلق دو بخش داره. یک مثال بید روسی رو من براتون گفتم، از همین درخت‌های تجاوزگر است. یک بارگی چند نفری را وارد کرد و در همه جای کابل در نقاط مختلف، اما در ارگم بود فکر کنم، در ارگم بود و در ارگم کلش شکست. و نقطه کلیدیش است زیادترین آب ابتدای کار باید از درختای شوه که در محیط سابقه صدها سال یا هزارها سال داره. هر نوع درختی که میایه یا بوته که میایه باید ابعادش سنجیده شده باشه. و نقطه دیگه است که با خاک و آب و شرایط باید ارتباط داشته باشه. طریقا مثل طریقه آقای میاواکی یا طریقه دکتر ناکاموراست، او طرق است، اما تصمیم گیری به صورت بسیار واضح است. و بدبختانه بعض اوقات همکارای ما تصامیم گرفتن که به صورت واضح اتکا به این نداشته و هر چیزی که مورد توجه یک فرد تکنیکی بوده سر از امو توجه کردن بدون از یک نتایج اقتصادی و ابعاد اجتماعی و ابعاد محیط زیستی از به صورت اساسی. و هم از ضرورت به یک دیدگاه واضح و اطمینان از نگاه تکنیکی و از نگاه عملی داره. په دې برخه کې غواړم ستاسو یو تجربه واورم، داسې اقدام چې یو سیمه مکمله زرغونه شوې وي ستاسو د تصدۍ وخت کې راته ویلی شئ؟ لومړی خبره جلغوزو ده، ځکه موږ ټول جلغوزي قاچاق کېدل. ما د لوی پکتیا ولسونو سره سره ولیدل، ما طریقه دا وه چې مخکې د کووید له بلا نه تقریبا 15,000 وطنوالو سره میاشتې کړ او د لوی پکتیا خلک راغلل، خاصتا د 14 ولسوالیو چې هلته درانه زدران وو او نور اقوام، دوی مانه د توجه غوښتله او موږ په ډېر لږه موده کې په دې وتوانېدو
چې دوی ته د صادراتو لوی بازار پیدا او په عین زمانه کې په دې باندې پانګه واچو چې څنګه خوري جوړې کو او خصوصي سکتور نه لومړی فابریکه په ګردیز کې جوړه شوله. اول قدم هم دا و چې چین ته ورسید، دوم هدف هم دا و چې څنګه جرمني چې لویترین وارد کوونکی د جلغوزو ده. دا یې مثال و. همدې رقم باندې موږ اخته و چې یو واضح لید، دا لید نن ما تاسو سره شریک کړی، دا لید اول ما نړیوالي بانک ته تجربې نه پیدا شوی، پس د دې چې ما ټول د افغانستان شرایط وکتل، د ورشو د زنګلو د ټولو کلیو د مالدارۍ او کوچنی ژوند د ارتباط سلسله پیدا کړله چې دا ټول په یو تار کې سره ونښلو او د زنځیر ارزښتونه ونه جوړ کړو او په همدې حساب چې د ملي پیوستون پروګرام یوازې په کلیو باندې پاتې نشو، کوچیانو ته هم وغځول چې مخکې له هغه نه چا ورته توجه نه وکړي. بله برخه د ملي پارکونو وه چې ډېره برخه د ملي پارکونه د واخان کوریدور، د حشمت خان قول چې د دې ترتیبات مخکې نیول شوي 2014-2015 کې، د بامیان پارک، د نورستان ځنګله، آب ایستاده د غزني، د درقد ملي پارک په تخار کې، د امام صاحب په قندوز کې او نور پکتیا کې د ځاځي میدان، دا ټول په نظر کې و. د وامه ملي پارک په نورستان کې موږ په دې باندې ټول اخته وو. اما اصلي موخه دا وه چې موږ یو هدف وټاکو او ټول دولتي ادارې په یو چوکاټ کې راوړو. بله ستونزه دا وه چې هم انجوګانې هم ملګرو ملتو دفترونه مطلق سر اخیستی وو، هیڅ چاته مسئول نه وو. دوی موږ یو چوکاټ کې راوسته. اما له ټولو نه مهمه خبره دا وه چې ولس سره هم کار کوو چې ولس دا په خپلې ګټې وګوري، نه په خپل تاوان باندې. او د دې دپاره ده چې د عرف و د قانون ترکیب باید منځته راسي چې وکړی سو خلک په دې قانع کړو چې لومړی فعلي جنګلات وساتي او پس له هغه نه په دې باندې په اساسي توګه راسي. همدغه رقم د ننګرهار کانال چې عمده باغونه یې په کلونو ورته توجه نه وسه، موږ سر تر پایه پاک کړو. او د کووید په دوران کې د کابل په شاوخوا کې موږ برته د زنګلو د بیا رغونې ترتیبات په وسیع توګه د ملي شرکت په لارې نه عملي کړل. او بله چیشم دا وه چې هر چیرې چې بندونه جوړیږي او نوې ویالې ښکل کېږي، په څنګ کې باید منسجم اقدامات چې ونې کېنول سي او ځنګلونه ډېر سي. حتما به په دغه طرحو کې د کابل د غرونو د زرغونېدو وه او همیشه د کوچنیوالي نه مې د کونړ غرونو سره به مې مقایسه کول، دا به راته سپېره معلومېدل. او دغه تلوسه مې هغه وخت چې کتمندو مې په 2015 کال کې ولیدې چې زموږ غوندې طبیعت لري نیپال، مګر پلازمینه یا پایتخت یې دغسې زرغون دی چې سړي ورته هوس راځي او حسد راځي. دا ځل چې لاړم کابل ته په دغه 4 کالو کې، یعنې وروستۍ کتنه مې مخکې په 2019 کې وه، یو بدلون د شیر دروازې غره په سر کې، هغه ځکه چې د افغانستان نوم لیکل شوی دی، د بالای سر نه لږ را دې خوا چې ورته وګورئ ونې معلومیږي. دغه د کابل د زرغونولو طرحه ستاسې په وخت شروع شوه که فکر کوئ دا به وروسته شوي؟ نه، هلته شروع شوه. دا په واقعیت کې اوله برخه د کرزي صاحب دوران کې شروع شوه. موږ د کووید دوران کې دې ته پراختیا ورکړله، ټول شاوخوا د شیر دروازې د غره. مګر لویه طرح هم معلومدار د شاتوت د بند طرحه وه چې له هندوستان نه موږ پیسې پیدا کړې وې او د شاتوت د بند په جوړېدو کې هلته چې د لوګر سیند، د میدان وردک سیند او د پغمان سیند سره یو بل سره ټولیږي، دې ساحې کې موږ د 10 کیلومتر مربع ملي پارک ترتیبات نیولي وو. او له بلې خوا نه بله طرحه چې پاتې ده، یو سړک هم د شهدای صالحین نه شیر دروازې سر نه ویسته بابر باغ پورې چې ټول وطنوال وکړی سي لاړ سي. ازینیم چې کتلی دي چې شیر دروازه باندې کېنول سوي دي، دا په دې دوران کې وشو. او دغه ښکلا بیخي د ډېر لرې ځای نه معلومیږي. زړه خوشحالوي
زه هیله من یم چې وخت افغانستان غرونه هم لکه د کتمندو او یا نورو پلازمینو غوندې زرغون شي. خب در این سلسله ما یکی از برنامه‌های تلویزیونی را در ولسوالی خلم ولایت بلخ در باغ جهان نما اجرا می‌کردم و یک متنفذ بدخشی را در اونجا میهمان داشتیم و او گفت که ما یک نوع انگور کوهی را در کوههای بدخشان رایج ساختیم. مردم هم از اون نفع میبره و هم علاقمند تکثیر عزیز که منطقهشان سرسبز شود. این گونه ابتکارات محلی به شما گزارش داده شده بود؟ ابتکارات محلی در نقاط مختلف افغانستان است و واقعا سر از این باید افتخار کنیم، مگر وسیله عمده اسی برنامه همبستگی ملی بود، چون این برنامه صلاحیت کامل به شورای محلی داد و شوراهای زنا بود، شوراهای مردا بود و شورای کوچیا بود. 33% شورای کوچم از زنای کوچی که همیشه در اقتصاد مملکت و در مدیریت مالداری نقش بسیار درخشانه در طول تاریخ داشتن ایجاد شد. هزارها مثال آورده میتونید، اما نکته که مهم از این بخش و ما سرش توجه داشتم متاسفانه با موفقیت مواجه نشد، ایجاد یک بانک ژنتیک نباتات و جنگلات خودروسته. حداقل 20% نباتات ما با یک حساب جنگلات ما منحصر به فرد به افغانستان است و از این که میتونه ارزش بسیار بلند اقتصادی میلیاردها دلار در آینده داشته می باشه. میفهمید که یک شرکت امریکایی ادعا کرده بود که برنج بسمتی رو به نام خود ثبت کنه، چون از طرف هندوستان ثبت نشده بود و از سالها دعوای حقوقی گرفت. مشکلی که زراعت عصری به وجود آورده از یک جنس می باشه. درخت بلوط مثال شما دادم، وقتی که یک مرض میایه که همه نبات یا درخت از یک جنس باشه، یک مرض تبایی بسیار وسیع بار میره و رای چاره ازی دمی سیستم جین مواد اساسی تشکیل نبات و جنگل در طبیعت است. خاصیت های ارثی خاص داره که موجب نجات شده میتونه. از این جهت بدخشان نه تنها انگور خودرویی داره، سیب خودرویی داره، ناک خودرویی داره، انواع مختلف است. همچنین در نورستان و کنر ایجاد تمام از این نقاط افغانستان که ببینید و تیربند ترکستان امیر رقم مواد داره، نقاط دیگه کوههای بابا، تمام کوههای ما ضرورت به یک بررسی اساسی داره، مثل که دشتای نیما، چون نباتاتی که به صورت خودروی ریگ نگاه میکرد و ریگ استحکام میداد و یا نباتاتی که نمکد، فرزند طور مثال در دشتای ایران یک بوته خاص است که نمکی است و گوسفندی که سر از این تربیت میشه یک لذت خاص داره که در عربستان سعودی از همه کده ارزش زیادتر داشت و از همین خاطر بود که در دوران داود خان مرحوم حکومت عربستان یک سرمایه گذاری بزرگ میخواست سر مسئله خیرات انجام بده. کسی را که شما از الفت سب کردین یا ما از تاجر گلکنده کرد، ما همیشه به طرف بیرون یا کمک بیرونی میخوایم ببینیم ایواز از این که گنج‌هایی که زیر پای ماست یا پیش روی ماست به دیده ارزش ببینیم. با انکشاف ازی ما خود سر پای استاده شده میتونیم و با دنیا نوع مناسبات ما تغییر میکنه. واقعا برنامه را که ما شما سرش صحبت کردیم اگر به صورت اساسی انسجام پیدا کنه 10 تا 15 میلیارد دلار در سال صادرات در حدود امکان است. زه د سرویګانو پوښتنه په دې کوم چې بې سروې نه کېږي، نه پوهېږم چې دا به یي که نه. ځینې بوټي دي، ځینې محصولات دي، ځینې لرګي دي چې په نړیوالو بازارونو کې خورا ډېر قیمتي دي، په لرې ختیځ کې، په امریکا او دغو ځایونو کې. داسې سروې به نه وي شوي چې که دغه ونې افغانستان کې د نمو قابلیت ولري چې سړی دا تعمیم کړي او په عین حال کې اقتصادي ګټه واخلي. لومړی څېړنې ما په پوښتنې باندې سوي، اما لکه چې مخکې تاسې ویلې یوازې دا نه ده چې لومړی سروې وسي، له سروې نه تر عملي کولو پورې باندنیو خلکو باندې تاسو سروې کولی سئ، اما پروګرامونه ورباندې نسئ عملي کوئ. دا بې له دې نه چې افغان ظرفیت په کار واچوئ او اول هغه نتیجې ته ورسیږي. دا یوازې تخنیکي پوهه نه غواړي، ولسي پوهه غواړي. بې له دې نه چې ولسونو سره مشترکه ژبه پیدا کړي، نه کرهنې کې بدلون راوستی سي، نه ځنګلو کې بدلون راوستی سي، نه نورو برخو کې معادنو دې کې.
بازاریابی برخی که منسجم سرویگانسته که دیسی اما څوک وکی جلغوزه باندې ملس ها مجلس ونیول ځکه هر واره به یو خندو تاسو لیدلی دي چې افغاني مرزا قلم چې ورته ویلي چې یو چیرې چې څوک خند پیدا کی په یو زنجیر د ارزښت کې ټول زنجیر ته زیان رسوي او دا توجه غواړي له بد مرغ نه دغه ظرفیت چې په ودې کې و اوس ډېر سخت کمزوري سوی که یو کار کوئ او غواړئ خلکو ته ژوند ورکړئ نه تدریجي مرګ دا تخنیکي پوهه غواړي او دا باید ولسي پوهې سره یو ځای سي چې نتیجې ته ورسیږي او دا بیل دی نه چې اوسني د معلوماتو لارې او بیا د عملي کولو لارې نتیجې ته ونه رسیږو دا نسی کېدای د برنامې جوړول یو خاص ظرفیت غواړي او تطبیق یې باید لکه خیاط غوندې که خیاط تاسې یا ما یا د بل افغان انسان غرور یا خود اندام نظر کې ونه نیسي څنګه به یې جوړي او کالیز تیار راځي ځینې ښېګڼې لري اما چې شي دا ده چې تاسو په جسم باندې ارتباط نه لري او د برنامې جوړول هم دغسې او انشاءالله تعالی په راتلونکي به دې باندې تفصیل وغږیږو د برنامې جوړول او د برنامې تطبیقول څه رقم ظرفیتونه غواړي او څنګه پانګې باید په دې باندې واچول سي بې د بشري پانګې نه د طبیعي پانګې خوندي کېدی نیسي او ودې ته نه رسیږي. ابتکارات جهانی از جمله کنفرانس های کاپ که یکی از اینا در آخر در امارات متحده عربی دایر شده صورت میگیره از جمله کمک به کشورهایی که در نتیجه تغییر اقلیم صدمات زیادی دیدن شبیه به یک صندوق یک پروگرام یک ابتکار در مورد احیای جنگلات وجود داره چینی هم بر تغییر اقلیم تاثیر داره. جنگلات یک موضوع مهم بوده اما زیادترین توجه در این بخش بالای برزیل است، بالای اندونزیا است، بالای روسیه است، ممالکی که زیادترین تاثیرات دارن و قطع جنگلات ازی نتایج بسیار وخیم داره اما منابع یک منبع نیست. صندوق‌های مختلف وجود داره. یکی از مهمترین منابع ازی چیزی است که به نام تجارت کربن یاد میشه. تجارت کربنی است چون کربن مقدار کربن را به هوا انتقال داده میشه و موجب گرم شدن هواست و تاثیرات ازی به صورت واضح است دنیایی است. بنابراین شرکت‌های بزرگ، کوچک، متوسط همه در بخش سکتور خصوصی کشورها که زیادترین سهم در ایجاد رهایی کربن دارن با محیط زیست و اینا حاضر به کمک هستن به کشورهایی که مقدار پایین آورده میتونن. کوستاریکا طور مثال پیشتر خدمتتان ذکر کردم چند دهه است که تمام احیای جنگلاتش از طرف شرکت‌های خصوصی تمویل شده اما این برنامه منسجم میخواد بدون مشروعیت ملی و بین‌المللی رقم برنامه عملی شده نمیتونه. از همین خاطر کشور ما در کنفرانس های کاپ اسکاتلند در مصر و آل در امارات متحده عربی نمایندگی نداشت و شاید از کمک هایی که شاید صورت بگیره محروم شود. اینا محروم نیستن، خود محروم کردن. این نکته را باید به صورت واضح از نگاه مسئولیت بدانیم. اداره طالبان خود محروم کرده چون با شیوهی که اینا رفتار میکنن نه مشروعیت ملی را کمایی کردن نه مشروعیت منطقه‌ای را نه مشروعیت بین‌المللی و بدون این سه بعد مشروعیت اقدامات بزرگ صورت گرفتن نمیتونه. با انحصاری که اینا با وجود آوردن و طریقه اقتصاد جرمی و شبکه‌ای که ترجیح دادن این رقم اقدامات صورت گرفتن نمیتونه. در قدم اول نقش منفی خود در قسمت از بین بردن جنگلات و همچنین معادن افغانستان و زیربنای افغانستان باید قبول کن و قسمت دوم یک نقشه رای واضح باید ایجاد شود که باید بفهمن که این کار قابل توانشان نیست. در شریعت نقطه اول محافظت حقوق مردم است و مسئول ساختنشان است. اگر عقل بندی میکنه این کارهای بزرگ چطور انجام میده؟ آیا این خودخواهی است یا این خدمت است؟ مسئولیت متوجه جامعه جهانی نیست. مسئولیت در قدم اول متوجه کسایی است که انحصار مطلق میخواد او دلته باید ټول پوسو وقتی که انحصار غواړي
نو بیا نور آباد یې ومني. استاد د خبرونې وروستیو ته رانږدې کیږو، یو دوه مسلې مهمې پاتې دي چې په دې باندې مو وغږېدلی شي. یو دا چې ځنګل چې له منځه ځي، یوازې ونه نه ده چې له منځه ځي، یوازې طبیعت نه دی چې خرابېږي، یوازې ښکلا نه ضایع کېږي. دغلته یو سیستم موجود دی د الوتونکو، د څرېدونکو، د څکېدونکو، مثلا د وحشي ژویو او د دویو، دغه ټول ورسره ړنګېږي او له منځه ځي، او دا پخپله یو مهم شی دی. موږ بیا هم معلومات لرو چې د ځنګلونو په منځه تګ سره موږ په دغه برخه کې څومره شیان له لاسه ورکړي. ارزښت ډېر شیان هم له لاسه ورکړي. په یو ابتدایي توګه زموږ څخه په یاد ولرئ واسطه سوان وایي دا مارغه چې په افغانستان باندې تېرېدل څومره ګڼ وو، لښکرې به تېرېدې لښکرې به تېرېدې. آب استاده کې فلامینګوګان هم درلودې، د نړۍ له عجایبو نه وو. ما سروبي و مایپر منځ کې پړانګ په خپله سترګو لیدلی چې په دې غرو کې ګرځېدل. هوسۍ، غرڅې، دا نور ټول آباد ته وګورئ، دا ټول خطر کې دي. عام مرغان چې په شمال د افغانستان کې وو. بیا هم که غواړئ یو شی وګورئ، د افغانستان د سرحد ټاکل چې د انګریزانو ولایتونو له سوي دي، دوی خپل خاطرات لیکلي دي. دوه توګه یو سړي په ییټس په نامه لیکلي دي او بل هولډیچ په نامه باندې. د ځنګلو د څر د ورشوګانو او د ټولو ځناورانو وضعیت دا ټول خطر کې دي. سلطان مسعود مشهور و چې زمري یې مات کړي وو او دا ټول ځایونه چیرې وو؟ خو دا ټول دې کې وو. شاهنامه ما بیا لوستله سر تر پایه، او کومه برخه د شاهنامه نه ده چې کابل، زابل یا سمنګان یا بلخ چین نه وي. زر کالو کې څومره بدلون راغلی او دغه ټول په دې برته تړلي دي چې یو طبیعت ده له اسمان نه نیولې تر ځمکه پورې، او منځ کې څه خدای جل شانه پیدا کړي دي یو بل پورې تړلي دي، او انسان په دې رقم رفتار نشي کولای چې ټول شی له منځه ویسي او بیا فکر کوي چې بیا دا پاتې کیږي. او انسان د طبیعت یو برخه ده، کائنات سره ټول تړلي دي. دغلته ده چې موږ باید یو لید هم د اسلامي عقیدې له نظر نه او هم د اوسني علم له نظر نه چې مطلق سره تړلي دي، په دې باندې راسو چې یوازې نه یو او په ګډه ژوند کوو. نو اوس خاص پړانګ چې په بدخشان کې لرو، په واخان کې چې یوازې په واورې کې ښکارېږي، تر دا د هوبارې چې میشمرغ ورته په هرات کې وایي چې خاصتا د خلیج خلک په ښکار دا ښکار ما بندیزونه ما پرې نه ښودل چې ښکار. اوس لومړی قانون چې تېر کړی دی د ښکار قانون ده. ولې؟ ځکه دغلته هماغه خلک کېناستلي دي او یو وارې له یو ملک نه 200 ښکاریان راوستي وو، ما په هوایي اډې کې برته ولېږل او ټول د هرات و فراه دا پولیسو دا یې ورته ټول کړي وو چې دوی محافظین اوسي. دا رقم رفتار له خپل چاپېریال سره لویترین ظلم ده او لویترین زیان ده چې ولس باندې راوړي او ځان باندې راوړي. دا لکه دا چې یوه پښه م پرې کړي یو ورځ، بله پښه م پرې کړي بله ورځ او بیا وایي چې ولې پښه مې ماتل. تاسې د زنځیر اصطلاح استعمال کړې ډېره معقوله، یعنې په د ساینسي دغو کې ایکوسیستم ورته وایي که نه، چې دغه حشراتو انسان په یوه مجموعه کې ژوند کوي، یو زنځیر غوندې دی. که یو یې له منځه ځي دغه سیستم ړنګېږي. یعنې داسې نه ده چې که یوه حشره یو الوتونکی یو څرېدونکی وژل کېږي یا یې نسل له منځه ځي عیب نه لري، هغه بیرته راځي په انسان او دغه په ټولنه باندې تاثیر کوي. نو په همدې حساب غواړم پوښتنه وکړم چې آیا کله چې د ځنګلونو په بیا احیا باندې غږیږو، د دې د ایکوسیستم په بیا احیا باندې غږېدلی شو، یعنې دا طرحې په نظر کې وي که نه، یا باید وي که نه؟ دا اساسي برخه ده. سلما ته چې وګورئ، زه چې د پرانیستلو دپاره یې لاړم، بېګې څه مې ولیدل؟ مرغاوۍ ده چې ډېره خاصه ده، هلته میشته سول، قو ورته وایو. دا پرې قو چې ورته ویلې چې بالښتو کې یې ښودل، د پاچایانو په قصو کې چې راغلی وایي بالښت یې پرې قو نه وو. تنها په استرالیا کې تور پیدا کېږي. همدغه راز کمال خان هم چې پرانیسته، مرغاوۍ برته راغلي او ما ویلي مهاجر مرغان برته راغلل، اوس به انشاءالله تعالی مهاجر انسانان به برته راسي. غواړئ ووایاست چې که ځنګل احیا شو دغه سیستم بیرته خپله احیا کېږي؟ ژوندی کېدی سي، مګر اوس یوه برخه یې په طبیعي توګه راځي
اما بله برخه بیا په پوهې تړلې ده چې هغه نور موجودات چې وو آیا پاتې په باقي محیط کې پاتې دي، باقي چاپیریال کې، په نور ولسوالیو کې یا نور ولایتو کې چې څنګه سره تړل کېدای شي، او یا دا چې بیا هم احتیاط پکار ده چې له خارج نه واردات ونه کړي، ځکه د دې نتایج زه یو مثال درکوم. له هوایي نه یو ماشوم یوه حشره راوستله امریکې ته، داسې خپره سوله چې 20 ولایت د امریکې میلیاردها ډالر ورباندې لګولي دي چې دا بیرته له منځه ویسي. نو دقت پکار ده دلته، مګر څه چې د میاواکي طریقې نه او د ناکامورال تجربې نه او د نورو تجربو نه لیدلی سو، وختي چې ځنګل منځته راسي او په خاصه چې بوټي او دا سره یو ځای ورباندې پانګه واچول سي او ودې ته یې توجه وسي، چاپیریال بدلیږي. او دې کې د ننګرهار کانال هم لیدلی، مخکې د ننګرهار کانال نه جلالاباد دومره کې کوچنی و او وچ و. د ننګرهار کانال د جلالاباد موسم بدل کړ، هوا بیخي بدله شوې ده. بدله سو. نو امکان د دې په عملي توګه سته، باید توجه وکړو چې څنګه کېږي. او شپږ ښارونو دپاره ما مطلق ټول پلانونه چې تطبیق دپاره تیار دي برابر کړي وو. زما پوښتنې همدومره وې، که تاسې د دغې مهمې مسلې په باره کې نور څه ویل نه لرئ، نو فکر کوم چې د خپرونې وروستیو شیبو ته نږدې شوي یو. زه مننه کوم. خبره مې بیا په همدې کې ده چې ټول موږ طبیعي پانګو ته د یو نظام په حیث باندې وکتل سي چې انسان او چاپیریال سره تړلي دي، او هر اقدام چې موږ کوو نتایج لري. او یو برخه چې ډیره ضروري ده، ځکه غواړو د ځنګلو او د بوټو له منځه وړلو نه مخنیوی وکړو، باید لمریز انرژي ته ډیره خاصه توجه وکړو، ځکه اوس داسې دیګونه او نور آلات موجود دي چې د لمریز انرژي باندې ورنه ګټه اخیستل کېدلی سي، او د دې ضرورت چې خلک لرګي وسوځوي یا بوټي وسوځوي او هغه له بیخ نه وشکوي، د هغه مخنیوی کېږي. نو دا نه ده چې دا یوازې په نصیحت باندې موږ خلکو ته ووایو، باید بدیل د ژوند برابر کړو. او دا بیرته راځي، آیا ژوند منو او راتلونکي ژوند خواته ځو، یا دا چې غوږونه کاڼه کوو او سترګې لرې کوو او وایو هر شی خوندي دي، هیڅ خبره نه ده، پرېږدئ چې هر څه په ولس باندې راځي. ټول مسؤل یو، او مسؤلیت دا ده چې ملي ګټو باندې باید په واقعي توګه فکر وسي. هیله ده همدا موږ او تاسې د خبرې باید د دې زمینه برابره کړي چې خلک په دې برخې کې وګوري چې څومره د ژوند امکانات په دې کې شته، او په ګډه او په اتحاد او اتفاق او په پوهې باندې او تخنیکي پوهه له ولسي پوهې سره څنګه ګډولی سو چې خپل ژوند انشاءالله تعالی نسلونو باندې خوندي کړو، نه دا چې د تیر نسلو غوندې لا بیا زیانمنې کړو. ډیره مننه. بسیار تشکر رئیس جمهور محمد اشرف غنی. مسائل واقعا هم مهم است و هم صحبت در این مورد جالب و ارزشمند. از اون لحاظ وقتی برنامه به پایان رسید، اما همونطور که شنونده ها شاید آگاهی داشته باشن، این سلسله ادامه میکنه و در برنامه های آینده یکی از موضوعات مهم دیگر انتخاب خواهیم کرد. بسیار تشکر از وقتتان. ډیره مننه. تشکر از جناب شما، تشکر از تمام هموطنای ما، خواهرای ما، برادرای ما، جوانای ما، همه. زنده باد افغانستان. تل دی وی افغانستان. yaşasın افغانستان.